یو څو شعرونه دي چې ستا په حسن او شباب 15 شعرونه په غزل کې انتخاب 15 شعرونه ستا په حسن او شباب 15 شعرونه په غزل کې انتخاب 15 شعرونه مخالف په تور پنجاب 15 شعرونه ما لیکلي په دې باب 15 شعرونه یو غزل دی چې قسم دی که زما شکل صورت پورې کېدی ملنډې د دې خلکو په غربت پورې کېدی او د لوږې مړ کېدم خو د کیمرې مخې له نه تلم خېګړې د یو بل سره شهرت پورې کېدی د لوږې مړ کېدم خو د کیمرې مخې له نه تلم خېګړې د یو بل سره شهرت پورې کېدی چې ستاسو فیصلې وې فیصلو پورې کېدی زمونږ فیصلې به په قسمت پورې کېدی مننه جی چې ستاسو فیصلې وې فیصلو پورې کېدی زمونږ فیصلې به په قسمت پورې کېدی او د هر سړي ایمان راته معلوم شو صفا وایم رشتې د ورورولۍ به د شهرت پورې رشتې د ورورولۍ به د رشوت پورې کېدی او نسیم حق حیران وم د دې وطن نظام ته سټوخې مسخرې په سیاست پورې کېدی مننه جی ستا زړه نه مجبوره یم ځکه پردی ښار ساتم سوري ته یې ناسیمه ستا په نوم چنار ساتم سوات ته دې رب راوله زه به درته لار ساتم بسم الله الرحمن الرحیم د راغلو مېلمنو ډېره مننه کومه چې راغلي دي د استادانو استاد زمونږ صدر صاحب ناست دی د هغه په اجازت باندې یو د غزل نه مخکې یو دوه شعر دي چې لوړه حوصلۍ وه هغه راته حیرانه شوه لوړه حوصلۍ وه هغه راته حیرانه شوه وینه مې د شونډو په سرونو را روانه شوه او مینه د پښتون وه خو بې دومره زوروره وه مینه د پښتون وه خو بې دومره زوروره وه هغه د یورپ هنده و نه وه مسلمانه شوه صدر صاحب غزل دی چې د جانان د کلی لار وینم په خوب کې د جانان د کلی لار وینم په خوب کې سویمه شپه ده چې ریبار وینم په خوب کې او زما یار سم د یوسف ته خاندان دی زه د مصر ښکلی ښار وینم په خوب کې او د بیلتون سیلۍ که ډېر یم رجولی د بیلتون سیلۍ که ډېر یم رجولی زه د خپل ژوند یو بهار وینم په خوب کې یو یتیم مور ته ویل چې رب د خیر کړي سویمه شپه ده چې خپل پلار وینم په خوب کې مننه جی یو یتیم مور ته ویل چې رب د خیر کړي سویمه شپه ده چې خپل پلار وینم په خوب کې چې ماشوم په بلا به یېرولم اوس چې لوی شومه خامار وینم په خوب کې او د علي سیام په سر شیندلې ګیا ده د علي سیام په سر شیندلې ګیا ده درهم څکې زه دینار وینم په خوب کې مننه جی